Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. Class 10 Biology da pade ki munga nan yo topic ko acid rain. Acid rain pa pukhto ki munga wayo tezabi bara. Dadi matlab da ne de ki da wariyazu na bara nauri ya auto tezabi. Was dadi tezabi bara an taluk te pa zmaka aw pa hawa che kama gandagi da ghe sara. Pa zmaka aw da hawa che kama gandagi da da de da asar barzi aw che kala bara an ki da bara an khatri shi di نہ آغا د دې ګندګي سره شاملي کی او دا باران چې کله بیا د زمکی تر راځي نو دې ته مونږ وایو تیزابي باران یو ته مونږ وایو اسید رین و د دې وجوهات سری او د دې نقصانات سری نو په دې ټاپک مونږ دا وایو ستاسو کلاس 10 په بیا جو سم ورکلی نو مدا اشن وایو نو اسید رین باره کې دا چې ګلوبل انوایرنمنټل پرابلم د دې مطلب دا دی چې اسید رین چې دا یو ځومغه مسله نه ده چې سور آبادی شي واقعي انسانان سیوا کی کورونا سیوا کی دغه شان دغه سر گندگی سیوا کی کارخانه انڈسٹریان وغیرہ سیوا کی دغه سر جی دے گاڑی مڑی دا سیوا کی نو دی ہر چیز نا توڑ توڑ لوگے جوڑی گی اگر لوگے چی دے نا خبر ایر تزی و چی سو نا ایواز دانے دا چی زمانگا ممل کی دا مسئلہ دا خو چی کم ترقی اب تمل کنے دی نو اللہ کی دا مسئلہ زیادہ دا زکر جی دے کارخانی انڈسٹریانی نو دغه نا توڑ توڑ لوگے چی دے دا برخی نو زکر جی دے بلکی کی گلوبل گلوبل دا دے جدا دا پورا دنیا مسئلہ دا ایسڈ رین لارجر اماؤنٹ آف ایسڈ دین نارمل دا دی مطلب دا دے چی ایسڈ رین چی دے پتہ کے باران کے دا عام روٹین نا چی دے دا ایسڈ چی دے دا بکی سیوائے وز دا ایسڈ چی دی دا کم تیزاب چی دی دا تیزابی باران چی دے دا سنگ جوڑی کی نو ریزنز آر سموک اینڈ گیسز ایمیٹڈ بائی بیکٹریز وز دا ٹیو لوگا تو وجوہات سی دی سموک لگے اور دا غیر علاوہ گیسز ایمیٹڈ بائی پیکٹریز اور کارخانوں نہ جی کم گیسز چی دی اوزی مطلب سے شو ندید بہت بجی دی یو زوم سر سموک لگی چی آغا برخی جی اور داغین علاوہ کم خطرناک گیسونی چی دی ناغا چی کل برخی جی دے ایر کی شاملی گی نو دا دی غٹ بجی دی دا سل پر وین بون پرام پیول کمبائن ویڈ اکسیجن پام سل پر ڈائی اکسائیڈ دے مطلب سر چی کل پیول سوزی این دن جو تا منگوائیو اگر فیول چی کل سوزی کہ آزوم سر پر ہر قسم شکل استعمالی کی کہ آزوم سر پیکٹری کی کارخانے کی آزوم سر پر مشین کی استعمالی کی نو دا فیول چی کل سوزی نو پتہ کی دا سل پر چی دے دا سل پر دے فیول چی دے دا اوزی نو دا سل پر چی کل بدی ہوا کی شامل چی دا اکسیجن سر دا آزوم سر سے جوڑے دا آزوم سر جوڑے سل پر ڈائی اکسائیڈ نو دا سل پر ڈائی اکسائیڈ سکے پولیوٹنٹ گوز انٹو ایٹماسفیئر اینڈ بیکم ایسڈز نو دا سلفر ڈائی اکسائیڈ شو یا آزوم سر ناس نور خطرناک دی سن شو نو دا چې کله زوم سره په اټماسفیر کې ګرځي را ګرځي یا د لاندې نه چې د اټماسفیر ته خيږي نو دا زوم سره سره جوړي دا زوم سره جوړي اسیدز نو اول پر سره زوم سره سل پر چې دی چې کله تیل سوزي فیول سوزي نو دا رین سل پر چې له پاسه لاړ شي اکسیجن تر شامل شي هغه ته موږ سل پر ډایاکسایډ وایو او په اصل کې دا سل پر ډایاکسایډ چې دی نو دا زوم سره چې دی دا اسید چې دی دا جوړي نو دې نه علاوه سل پر ډایاکسایډ اینڈ نایټروجن اکسایډز ار پروډیوس اسپیشلی وین کول از برنت وہ سلفر ڈائی آکسائڈ علاوہ زوم سرا نائٹروجن آکسائڈ چی دیں دا کل پیدا کی چی کل زوم سرا کول سوزی کوئلے چی دا زوم سرا سوزی ممولی دو جی وہ زوم سرا ریل گاڑ ہے اپا کوئلے بانی چی دے چلی گی جاگنے تور لوگی چی دے چی پتی گی او زوم سرا سلفر ڈائی آکسائڈ مطلب دا دے چی کل سلفر ڈائی آکسائڈ نظر شامل شی او کل دا سیزونا چی آگا نائٹروجن پا خطرناک فارم کی چی دے چی کل دا آکسائڈ نظر شامل شی نو دا زوم سرا سدی دا ایسرس دی Automobiles produce nitrogen oxide which cause acid rain. Automobiles zoom se chikam gadi di the gadi na hum chide the acid rain chide ghat wajhi chide jodi no the automobile chide da hum nitrogen oxide chide jodi aw zoom se rati zabi baran chide jodi no us pati kum da hui ti zabi baran san jodi chikala sal par nitrogen wagaira da chikala the fuel na suzi the fuel na da uzi da clean shamil chide da oxide jodi سلفر ڈائی آکسائڈ نائٹروجن ڈائی آکسائڈ وغیرہ نو دا دے کہ با بر چ دے کل چ باران کی دو بو قطری راشی دے آکسائڈ سر شامل شی نظم سر کم باران چ دے دا نظم سر سکی دا تیزابی کی وز دی پیکس اپ ایسڈ رین دا کم تیزابی باران چ دے بیو دے اثرات سے ایکسٹریملی ڈسٹرکٹیو سر شو چ دا انتہائی نقصان دے ایکسٹریملی دا ٹکے راغل لے نو دا انتہائی نقصان دے تے نقصان مدا خبر دی سپر فارسٹ لیکس اینیملز اینڈ پلانٹس وہ زوم سے کم زنگلات چی دی تالاب دے زناور دی بوٹی دی جو ٹول تا دا نقصان نسائی
څنګه رسی ټریز لوز دیئر لیوز چې کله پودا په پاڼو باندې لګي نه پاڼې چې دی دومره کمزور کی چې هغه د خاخونو نه د دې ونو چې دی دا راتاو شي سټانټډ ګروت آف ټریز او چې کله دا په مخه باندې پوځي کې تیزابي باران کیږي نه هلته کې زوم سره کمی ونې بوټي چې دا هغو قد چې دی چیت پاتې شي دا ونې چې دی بیا نه لویږي او چې کله ونې نه لویږي نو هغې نقصان بیا داسې دی چې دا تاله میوه نه کوي ډیمیج بارک او د دې چې کمی تنی دي د دې بوټو ونو بوټو چې کمی تنی دي د دې چې چاپیرې چې کم پټي دي تنی نه هغه چې دی خرابوي پوائزن د ټریز وی ټاکسیک سبسټانسز او په دې بوټو کې ټاکسیک سبسټانسز پیدا کوي ټاکسیک سبسټانس مطلب دا دی زهریلو سوزونه پیدا کوي چې کله ګډې بیزي بیا سر کوي دغه بوټي خوري په دې کې زهریلو مواد پیدا شي نه هغه یا په دې ګډو بیزو کې د بیماری لګي یا چې دی هغه مړ کوي لیکس آر آلسو ډیمیج زوم سره چې کوم تالابونه دي تالاب په اثر کې چې دی مونږ جھیل ته وایو باقي اوبه چې دی بالکل په قلاره باندې ولاړي نو په دې کې مهي چې خپل ګروت کوي مهي چې دی هغه هغه چې جګر تیزابي باران کې نو داغه وجه سره چې مهي چې دی مړ شي او ریموز فوډ سورس فار برډز او ډیر برډز زوم سره داسي دي مرغې زوم سره داسي دي چې هغه د ژوندۍ مهي چې دی دا خوري نو ایسډ رین د وجه نه دغه مهي مړ شي او د برډز مرغو لپاره د خوراک یو ذریعہ دی نو هغه ختم شي نو دا ایسڈ رین چې ایسڈ رین چې دا جوړی څنګه او بیا دي اثرات څه دي تاسو کلاس 10 په بیولوژي نه دا داسې ورکړل نو امید کوم چې تاسو خوشی وي دا ټاپ کې د آسان نه ګران نه ویلو شو بل لیکچر سره ثانک یو ډیر مننه